بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه مختلف قسم چې کوم ټاپالوجیز دي هغه ټاپالوجي مونږ سٹارټ کړي وو په تیر کلاس کې چې کوم هغه تیر کلاس مونږ پکې سٹار ټاپالوجي کتلې وه چونکې پاخ کې پکې څه مسله راغلې وه پته نه لګي صحیح وه خو کار یې نه کړلو نو یو فاسټ اورویو به دغه لم ویرکو بیا به یې وکسو. نارملی چې کومه سٹار ټاپالوجي ده په دغه کې چې څومره کنیکټینګ ډیوایس وي دا یې مونږ سره څه شی وي دا یې مونږ سره نوډ وي دا یوزر وي صرف دا اینډ یوزر وي دا سرویسز یوټیلایز کوي. نارملی چې څومره مې مونږ سره اداري ګوره که تاسو وکسو په دفترو کې مونږ سره څه شی وي میکزیمم سٹار ټاپالوجي وي. کله چې ریسورس کم وي او یوزر زیات وي یو کمپیوټر وي یا کمپیوټر سره سرور وي پرنټر یې ورسره کنیکټ کړی لږه نادرا واخله یا مثال په طور باندې بینک واخله هر یو کمپیوټر چې شي کې هغه نه ورته ریکویسټ لګي اوس که په سیم ټایم باندې یو پرنټر ته 3 ریکویسټ لاړل نو 3 وړه پرنټ نه کی کوم چې پهله ورته لاند وي ځکه چې پر کیبل کې ډیټا درومي چې د کوم کیبل اولنې ډیټا ورته ورسېده نو اول هغه پروسس کی یغه نه بعد چې کوم نیکس په بفر کې یا پروسس کی یغه نه بعد چې کوم نیکس یا په بفر کې چې کومه میموري یا پروسس کی نو دا موږ سره چې شوی یو سرور کلاینټ انوایرنمنت ته ارکیټیکچر دی چې څومره ډیوایس دي دا ډیپندنت دي په څه شي باندې په د سرور باندې په فیلیور اف د سرور کې موږ سره چې کیږي چې د څومره سرویسز دي دا ټول موږ سره ډیسټرب شي او دا چې څومره کنیکټډ دي چونکې سرور بذات خود یو سنگل پورټ ډیوایس وي نو ډایرکټ ملټیپل کمپیوټر موږ د سرور سره نشو کنیکټ کولای په څه شي کې په یو لوکل ایریا نتورک کې اوس په تاسو یې چې مطلب موږ سره سرور هم دوه قسم دي یو فزیکل سرور وي یو موږ سره چې شوی لاجیکل سرور یا سافټویر بیس سرور وي او سافټویر بیس سرور کې اکه څه مسله نه کی لګا سرنګي فور ایگزامپل که تاسو وکړو چې په یو فزیکل سرور باندې مونږ څه شي کړی ویب سرور یو سافټویر دی دا انسټال کړی په باندې مونږ ویب سایټ لانچ کو ویب سایټ چې په لانچ کو نو هغه ویب سایټ ته په یو ټینګ کې ملټیپل یوزر ریکویسټ کی ټول ته اکسیسیبل وي نو هغه حالان کې مونږ فزیکلی کنیکټیویټی نه بلکې د انټرنیټ په تھرو باندې مونږ ته اکسیسیبل دی سپیسیفیک یو پبلک آی پی په تھرو باندې خو دلته چې کوم مونږ د لوکل ایریا خبره کو په لوکل ایریا کې د ملټیپل ډیوایس د کنیکټیویټی لپاره او فزیکل کنیکټیویټی لپاره زه به تاسو ته د چې کومې موږ سره دا انوایرمنټ دی په دغه انوایرمنټ کې مطلب د سٹار ټاپالوجي به زه تاسو ته وایرلیس نیټورک هم جوړ کړم چې وایرلیس نیټورک په څرنګه جوړیږي خو فی الحال په دغه کې شی کو موږ جوړوو د سٹار ټاپالوجي یو فزیکل نیټورک چې په کوم کې موږ سره فزیکل کنیکټیویټي سنټرل چې کوم سرور دی د دغه په فیلیور باندې نیټورک کمپلیټلی ډاون شي زه به واپس پکې ټریسر لراشم زه به په فاست فارورډ باندې لګم مله سپیډ به کې ولګوم زه به دلته شی وکم ما یو سویچ واخستو دا سویچ مې دلته کنیکټ کړلو دلته مې پلیس کړلو دغه نه پاس مې شی وکړلو ما څه کمپیوټر واخستل ملټیپل کمپیوټر مې واخستل دغه نه علاوه ما شی وکړلو ما یو سرور هم واخستو دغه د کنیکټیویټي لپاره به زه راشم دلته به شی وکم زه به دا کنیکټ کم د په اتوماتیک کنیکټیویټي ټول باندې یا پر کلیک په ډیوایس بیا په کوم پورټ باندې کنیکټ کوي او دا داسې ضروری نه چې مطلب دا چې د کوم کیبل نه مطلب دوه ځنه مو کلیک وکړلو دغه سیټ ته کنیکشن کم هم کیږي او که دغه مخې کم هم کنیکشن کیږي بس دواړو ځایو کې کلیک ته او ډریګ اینډ ډراپ پکې نشته صرف کلیک وکړه او مخکې لاړ شه په کوم ځای کې بیا هلته کلیک وکړه دغو په منځ کې کنیکټیویټي وشوله دا اوس موږ سره کنسپچولی چې شو یو سرور کلاینټ انوایرمنټ شولو چې موږ فزیکلی ملټیپل کمپیوټر چې هر څومره تعداد یې کېدی شي په یو لوکل ایریا نیټورک کې چې دا یو سرور کمپیوټر سره موږ کنیکټ کړل په څه شي باندې په سویچ باندې سویچ یو ملټی پورټ انټرمیډیټ کمپیوټر یو ټول دی د نیټورکینګ والا چې په دغه کې موږ سره انټیلیجنٹ کمیونیکیشن کیږي انټیلیجنٹ کمیونیکیشن چې شي په بیس باندې کیږي د میک ایډرس ټیبل د پاپولیشن په بیس باندې کیږي اوس همیشه لپاره چې کله موږ سره کلاینټ کمپیوټر وي په کلاینټ کمپیوټر کې دواړه کې پوسیبিলিټی مشته مطلب دا چې ته ول سټیټیک آی پی ایډرس هم ورکړای شي ته ول ډاینامیک هم ورکړای شي خو چې کوم سرور دی سرور به همیشه لپاره موږ سره فکسډ آی پی ایډرس وي او چې کله فکس آی پی ایډرس وي نو به موږ سره په څه شي باندې ورکال شي اب موږ سره سټیټیکلی ورکال شي نو دلته موږ سره په سټیټیک انیشلایزیشن به وي اوس د دلته چې کله زه دغه په منځ کې کمیونیکیشن انیبل کم د کمیونیکیشن انیبل کېدو لپاره مو سره په دغه کې درې قسمه خبرې ضروری دي اولنۍ خبره دا چې دا فزیکلی یا ورچولی وایرلیس باندې کنیکټیویټي شته کنه دویمه خبره دا چې په دغه کې دوه قسمه اډرسز شته کنه سیم یونیفارم اډرسز اوس پیرته زه مثال په تور باندې په دغه کې به سټیټیکلی د کلاس A اډرس واچم په دغه کې به د B واچم په دغه کې به د C واچم نو A B C آی پی مشته پورټم اپ ته هر څه شته خو دغه په منځ کې به کمیونیکیشن نشي یو فاست اوورویو ته پیر کام چې دا مې ته کلیر شي فور ایگزامپل دلته زرالم
دلته مې څه وکړو دلته مې ولیکلو 10.0.0.1 دا د کوم کلاس شو A کلاس شو که نه دا مې دغه سیسټم له ویل کړه دلته راولم واپس دلته ډیسکټاپ له راولم کنفیګریشن له راولم دلته مې څه ولیکلو دلته مې ولیکلو فور ایگزامپل 129.0.0.1 دا د کوم کلاس B ولا شوه دلته راغلم دلته مې څه وکړله دلته راغلم فور ایگزامپل دلته مې ولیکلو 192.68.10.1 دا درې ډیفرنٹ آی پی ایډرس شول اوس که زه دلته کرسر راوړم په کرسر ما ته څه وښیي چې سټیټس راکوي لینک یې اپ دی آی پی ایډرس یې سیټ دی او میک ایډرس یې شته نو موږ یایو چې کله هم چې دا درې قسمه شیونه په کوم ډیوایس کې هغو به کمیونیکیشن کیږي خو چې کله خبره لوکل ایریا نیټورک ته راشي نو په لوکل کې بیا موږ سره یو فردر یو ایډیشن ورسره کیږي چې په لوکل ایریا دا دوه شیونه خو موږ سره فکس دي چې کنیکټ دی یا نه کنیکټ او میک ایډرس شته که نه خو چې کوم آی پی ایډرس دی آی پی ایډرس په همیشه لپاره د سیم نیټورک وي او دلته که موږ وکړو دا موږ سره A شو دا د B شو دا د C شو دغه نه دغله اوس ما یو آی پی ایډرس ورکړی کوم مې ورکړی 129.0.0.1 دلته راسم زه پینګ کوم ګورم چې دا پینګ کیږي که نه دلته مې ولیکلو پینګ 129.0.0.1 دا یو پی ایډرس دی که نه دا سیکنډ نمبر سیسټم انټر مې کړلو په سویچ باندې هم دي پورټ هم اپ دي کنفیګر هم شول هر څه شته څه یې ریکویسټ ټایم آوټ څه مطلب کلاس کې غږ وکړو چې ګل جانان تاسو کې ګل جانان نشته بیا یې غږ وکړو چې ګل جانان بیا نشته څلور پیرې د غږ یې وکړلو نو دغه دپاره شرط څه شی چې ګل جانان به دلته وي او ګل جانان د یوه کلاس سره چې ریلیټډ وي تاسو یو سپیسیفیک کلاس دی د سیم کلاس چې نه وي په لوکل ایریا کې هغه به کمیونیکیشن نه کیږي ګوره ساده ژبه کې تاسو سره چې په کلاس کې کوم خلک دي دغو سره ته کمیونیکیشن په دغه ټایم کې په دغه سیناریو کې کړای شي اوس په یو هغه سایډ کې یو کلاس دی چې یو ډیفرنٹ دی یو تو په منځ کې اوس کمیونیکیشن نه کیږي څله ځکه چې کلاسز هم ډیفرنٹ دي نو دغه دپاره به زه څه شی وکړم زه به دا چې کوم ما آی پی ایډرس کنفیګر کړي دا مې یو مقصد دپاره تاسو ته وکړلو کوم مقصد دپاره چې تاسو ته چې پته ولګېږي چې ګوره ضروري نه ده چې آی پی ایډرس پورټ اپ اور سره میک ایډرس دا چې وي دا به موږ اکثر خلکو ته به دا کې کنفیوژن وي چې یارې سیم ایډرس په میک ایډرس کې څه وساتې نو دا به موږ سره دلته که ګوره زه راغلم فار ایگزامپل دغه له هم څه کړو د بي کلاس والا مه کړو دا به زه چینج کړم چې چینج 0.0.22 مه کړلو او دا به زه څه کړم 255.0 دا به چینج کړم ځکه چې د کلاس A والا خو موږ سره 255 وي دلته به راشم دا به زه څه کړم دا به زه چینج کړم دا به ولیکم 10.0.0.3 مه کړلو دا به 255.0.0 دا مې دغه کړلو سیټ کړلو اوس دغو کې ما سره نیټورک هم سیم شولو او د سیم ډومین نه د مونږ آی پی ایډرسز اساین کړل دلته به زه واپس راشم نو دلته به یو کمانډ ولیکم پینګ 10.0.0.2 دا یو پی ایډرس دی که نه انټر مې کړلو څه شی شولو کمیونیکیشن یې دغو په منځ کې انیبل شولو ښه دا خو ما سټیټیک انیشیلایزیشن وکړلو زه اوس غواړم چې زه ډاینامیک انیشیلایزیشن یې دغه وکړم خو ډاینامیک انیشیلایزیشن دپاره به تاسو سره یو ډي ایچ سی پي سرور وي د ډي ایچ سی پي سرور دا موږ سره پراپرټي ده چې دا په نیټورک کې کنیکټینګ ډیوایس ته ډاینامیکلی آی پی ایډرس د یو سپیسیفیک نیټورک ورکوي یا اساین کوي زه به راشم دلته زه به سرویسز اول سرویسز نه مخکې به زه دغه خپله یو آی پی ایډرس ورکم ځکه چې دا به په خپله یو سټیټیک آی پی ایډرس اخلي دلته مې ولیکلو 192.68 د کوم کلاس مې ولا ویر کړلو دا مې ولا د A کلاس د C کلاس ویر کړلو دغله مې میک ایډرس ویر کړلو دغله زه ډیفالټ ګیټ وی 192.68 دلته مې څه کړو 252 مې ولا ډیفالټ ګیټ وی کړله 192.68 10.1 ګوره دلته ما څه کنفیګریشن وکړو دغه سیسټم د سرور له ما 1 پیله نمبر آی پی ویر کړله دا به زه دغه ځای نه کاپي کړم ورسره ډي ان ایس سرور نه ما څه ویر کړله پیله نمبر او چې کوم دغه نیټورک نه ټول یار شوله هغه له موږ دا نمبر ویر کړلو دا به زه دغه ځای نه ختم کړم زه به راشم سرویسز له په سرویسز کې به زه اول ډي ایچ سی پي له راشم په ډي ایچ سی پي باندې مې کلیک وکړلو دلته که تاسو خیال وکړو دا آف دی دا به زه دغه ځای نه آن کړم دلته به زه ولیکم چې ډي ایچ سی پي دلته ډیفالټ ګیټ وی موږ سره څه وه 252 وا کنه وا ټول یار ډي ان ایس څه ډي ان ایس دا دی دلته مو دا رینج دی په دغه رینج کې دلته به زه څه وکړم زه به په ایډ باندې کلیک وکړم دا مو سره څه شولو دا ایډ شولو زه به راشم ډي ان ایس له په ډي ان ایس کې به دلته څه وکړم اول دا خو به آن کم آن مې کړلو دلته به زه یو نیم ولیکم فار ایگزامپل www دلته مې ولیکلو gpgc.edu.pk شولو دلته به زه څه وکړم دلته مې نمبر ولا ویر کړلو ځکه چې دا دغه سرور نمبر شولو
اوکې مکړلو دا دلته ایډ شولو زه به اوس شی وکړم دلته به راشم دلته چې راشم دغه ځای نه به زه اول خو به دا چینج کړم ډي ایچ سی پي ته ډي ایچ سی پي ته مې چینج کړو دغه ریکویسټ وکړلو دغه ته څه وشولو دا ورته اساین شولو دلته راغلم دلته مې کلیک وکړلو دا به مې زه ډي ایچ سی پي کم دغه ته مې اساین شولو دلته به راشم دا به زه څه کم دا به زه ډاینامیک کم ډي ایچ سی پي نه مې ریکویسټ کړلو دا مې انیشلایز کړلو د یو سپیسیفیک رینج دغه نمبر نه دلته به ډیسکټاپ له راشم دلته به راشم دا مې څه کړو دا مې انیبل کړلو اوس دا مختلف قسم چې کوم سیستم دی دا مو کنفیګر کړل د سرور نه اوس زه دغه ځنه ټربل شوټ کوم ټربل شوټ کېدو لپاره به زه شی کوم زه به دا چې کوم ما کولو کړی دا ما بند کړلو دلته به زه راشم زه به اول دغه ځنه دا پینګ کم پینګ کېدو لپاره ما ولیکلو 192 68 10.1 دا چې شي دا سرور آی پی دا سرور انټر مکړلو نو ما سره څه وشو په دغه باندې د سرور نه ریکویسټ مطلب ریسپانس راغلو اټ مین چې دا کنیکټیویټي د دغه نیټورک دا پراپرلی کنفیګر دی زه به دلته راشم دلته به زه څه وکړم زه به دا چې کوم براوزر دی په دغه براوزر باندې به کلیک وکړم که دا تاسو ته نه ښکاري دا سلیکزون ته زیات کو دا مطلب ایډجسټیبل دی دلته به زه څه وکړم دلته به زه ولیکم فار ایگزامپل www.gpgc.edu.pk انټر مکړلو څه شی وشولو ما سره چې کوم سرور دی اکسیسیبل شولو کوم یو سرور ایچ ټي ټي پی سرور دلته تاسو کتای شو کنه کوم سرویسز اکسس شول ایچ ټي ټي پی سرویسز اکسس شول زه به دا شی کوم زه به فل حال دا بند کم زه به راشم دلته ایچ ټي ټي پی سروس لا دلته ما سره ایچ ټي ټي پی دا یو سرور دی کدا تاسو خیال وکړو دا څه اکسس شول ځکه چې دا بای ډیفالت دواړه اون دي تاسو کتای شو کنه اون زه به راشم د انډکس پیج له دا به سلیکټ کوم دلته به ایډیټ ل راشم زه غواړم چې دغه کې زه خپل شی اډ کم تاسو یې هغه لپاره انټرست لپاره زه به دلته څه د ایچ ټي ایم ایل څه ټیګ ولیکم فار ایگزامپل ما ولیکلو h3 کې نه ما څه ولیکلو دلته ما ولیکلو چې BCS honor batch 5 semester 4 دا به زه څه کوم یا به زه ولیکم فار ایگزامپل h3 دغه نه پاس مونږ سره دا څه دا مونږ سره کورس دی کمپیوټر نیټورک او دا کوم ټیګ دی دا به زبان کم دا پکې مو ایکسټرا خپل ولیکل او دلته مې شی وکړلو دلته مې ولیکلو فار ایگزامپل h4 دا موږ سره چې کوم هیډینګ دی د هیډینګ ټیګ دی اوس په تاسو سایز دا شی نه به وکړو h4 مې ولیکلو دلته مو شی ولیکلو مو فار ایگزامپل ولیکلو ټیوټر کالن مو خپل نامه ولیکله صرف تاسو ته زه وښوم چې دلته چې دا کوم کوډ دی آیا دا اوندا اکسس کیږي که نه بل ځای نه اکسس کیږي دا ما بند کړلو چې بند مې کړلو دلته به زه راشم دغه ځای نه دا ما سیو کړلو په سیو باندې مې کلیک کړو ما ته چې زوړ به اووررایډ کیږي اووررایډ ته شي دغه ځای نه مې څه کړو اووررایډ مې کړلو دلته به زه دا بند کړم دغه بل سیسټم له به راشم دغه سیسټم له راغلم دغه ځای نه به دا کلاس کړم او دلته ګوره که دا زه لږ ریسایز کړم نو دلته تاسو کتای شو براوزر ما سره یو براوزر دی په دغه باندې مې کلیک وکړلو په دغه ځای کې به زه ولیکم چې www مونږ سره چې gpgc.edu.pk انټر مکړلو چې انټر مکړل نو دلته تاسو کتای شو هغه انفارمیشن چې کوم پکې اوس مونږ دستی ایډ کړل دا پکې دلته راغلل نو اټ مین چې مونږ سره دا چې کوم سیستم دی د دغه سیستم سرویسز په دغه سیستم په دغه سیستم په دغه سیستم په دغه سیستم په ټولو اکسیسیبل دي کدا لینک زه اوس ختم کم فار ایگزامپل دلته زه راغلم او دلته مې څه وکړلو دلته مې یو سپیسیفیک بهر مې کلیک کړو چې ما سره سلیکشن نه شوی او دلته مې په دغه لینک باندې کلیک دا ما سره ختم شولو چې ختم شولو دا مې بیرته راغلم زه به واپس دلته راشم دلته مې څه وکړلو دغه براوزر له راغلم په دغه براوزر کې ما ولیکل چې www.gpgc.edu.pk انټر مکړلو سرویس لاړل کنه سیستم ټول آن دي په کنیکټیویټي شته اوس په دغه په منځ کې چې څومره ډیسټربنس وشول د څه شي وجه نه وشو د سرور د ډاون کودې وجه نه نو دا قسمه چې کومه دا اوس موږ سره یو سٹار ټاپولوژي ده چې په دغه کې یو مین چې کوم رولز ادا کوونکی سیستم دی د اخ په ډاون کېدو باندې ټوله چې کوم نیټورک هغه پرفارمنس دی ډیسټرب شول کلیر شولو دا